په دې لیسن کې به مونږ تاسو په کلر کریکشنز باندې کار کوو چې څنګه د ویډیو مونږه کلر اډجسټ کولای شو چې هغه کلر ایکسپوژر زیات وي برایټنس زیات وي که ډارکنس زیات وي هغه راکم کو که کم وي هغه زیات کو نو راځي خپل پریمیر پروجیکټ ته ځو ما یو فایل راغستی د نیچر فایل ده ویډیو به اول خپل کمپوزیشن ته راوړو نو دې ویډیو باندې به مونږ کلر کریکشنز اپلای کوو کلر کریکشنز لپاره مونږ مخکې نه ویلي وو چې دلته تاسو ته ریډیمیډ ورک سپیسز جوړ دي که دې ځین تاسو راځئ کلرز باندې کلیک کوئ تاسو ته کلرز کم پینل چې دی هغه راځي او که نه تاسو خپل ورک سپیس ته ځئ او وینډو ته به لاړ شئ لومیټري کلرز دې باندې به کلیک کوئ تاسو ته به لومیټري کلر پینل اوپن شي یو شی بل هم مهم ده دې سره یو ځای تاسو به لومیټري سکوپس هم اوپن کوئ لومیټري سکوپس کې دلته به تاسو رائټ کلیک کوئ را به شئ ویوز فارم یا ویوز ټایپ ته لومه باندې به کلیک کوئ دا ګراف چې تاسو ګورئ دا زیرو چې کم ده دا مطلب تاسو ډارکنس ډیر زیات ده په دې کې بلیک سپاټ زیات دي او چې زیرو نه کراس شي بیخي هغه تور کېږي بیا معنا نه لري باید تاسو پرېږدئ دی چې زیرو هغه کراس کړي او 100 نه چې اباف شي مطلب دا ده چې تاسو برایټنس ډیر زیات ده نو راځي دې کې ګورئ مونږ برایټنس ډیر کم ده دې ګراف په هیلپ مونږ پوهیږو چې مونږ برایټنس یا ډارکنس زیات ده او که کم ده راځو خپل ویډیو باندې کلیک کوو لومیټري کلر ته راځو فرست ایکسپوژر باندې مونږ کوشش کوو چې خپل ایکسپوژر زیات کو ګورو چې ګراف کې څه چینجز راځي ایکسپوژر زه 2 ورکوم ګورئ چې تقریبا 100 ته ورسېدو خو برایټنس یې ما ډېر ښه زیات کو او که زه 1.5 یې کوم نو برایټنس د مونږه 100 نه راکم دی خو مونږه ډارک سپاټس چې دي هغه اوس هم ډېر زیات ده که دا ډارک راکم کو لاړ به شي چېرته بلیک سپاټس ته دلته به راشم -3 به ورکم ګورم چې څه تغیرات راځي -3 کې ګورئ مونږ بیخي زیرو سره ټچ شو دا ټری که تاسو ته ښکاري دا ځای بیخي ماته تور ښکاري دا تاسو ویډیو کې نه باید داسې کلر کریکشنز وي که کوم ځای کې تاسو بیخي ډارک ښکاري یا بیخي وایټ ښکاري نو هغه تاسو ویډیو کوالټي خرابوي دلته بیرته راځو 1 ورکوو ورته 1 کې ګوره برایټنس د ما زیات شو اوس راځم کنټراسټ کې کنټراسټ ته کوي چې دواړه ام برایټنس ام ډارکنس تاسو ته کریکټ کوي راځو دې ته چې څونه دا ګراف زه زیاتوم ګورئ د ما ګراف کې هم وایټ سپاټ زیاتېږي پاسي هم ډارک لاندې راځي چې څونه کموم هغه راکمیږي نو ویډیو کې به تاسو ډارکنس او برایټنس دې منځ کې به فرق ډېر کم کېږي که دا تاسو صفر کوئ یا -100 کوئ نو دا راځو زه ورته ورکوم چې 5 اوس چې لومیټري کلر زه آف کوم بیسک کریکشنز کې ګورم چې داسې ویډیو دمه نو دې ته چینج شو نیکسټ زه کرفز ته راځم کرفز کې ګورئ چې ما سره RGB کرفز دي RGB کلر کریکشنز دي فرست ون چې کوم وایټ ده دا زمونږ برایټنس زیاتوي او راکموي او دا میډ ټون ده های ټون مطلب چې د ما رڼا صرف دا برایټ سپاټ چې کوم دي د دې کریکشنز وکړه زیات او کم یې کړه او لاندې چې کوم دا ډارک سپاټس دي چې دغه غواړم چې روښانه شي یا ډارک شي بل موږ سره ریډ که چیرې ریډ کلر پکې زیات وي نو دا موږ دې ځای راکمو که کم وي زیاتوي ګرین هم همداسې کوم چې ګرین وي د دې ځای کې موږ د هغې ګرین کریکشنز کولی شو ګرین موږ سره که دلته زه میډ ټون یې زیاتوم نو ټول سکرین ماته ګرین کېږي ټوله ویډیو ګرین کېږي زه دلته هم یو پوینټ کېدم او هایلایټس کې هم یو پوینټ کېدم نو دلته چې کوم شیډوز دي او یعنی لږ ډارک ده هغه زه غواړم زیات کړم دا اوس هم ماته ټول ولې ډارکنس زما په سکرین کې ډېر زیات ده نو هغه ټول ماته کلر یې ګرین کوي نو دې ځای کې زه استفاده بیخي نه کوم زه وایم چې صرف دا ګرین چې کوم ده دا لږ سره برایټ شي روښانه شي او نور چې کوم دي نور رنګونه ټول ځای په ځای پاتې شي نو موږ راځو لاندې نور آپشن هم دي هیو سچوریشن کرفز نو هیو سچوریشن کې هیو ورسز هیو ته زه راځم ګورئ تاسو دلته رنګونه دي ریډ ده یلو ده ګرین
سیان بلو مجنټا او ریډ بیرته دې کې اوس ماته کوم رنګ پکار ده چې هغه زه هایلایټ کړم نو ګرین پکار ده ګرین کې زه یو پوینټ کېدم دا ګرین چې زه زیاتومه ګوره بیا هم ټول رنګونه ماته زیاتیږي نو پریوینټ کول دپاره چې نور رنګونو هایلایټ زیات نشي نو رایټ طرف ته به هم یو پوینټ کېدی او لیفت طرف ته هم اوس چې میډ ټون تاسو جیک کوئ میډ پوینټ ګورئ صرف ګرین تاسو ته هایلایټ کیږي او نور رنګونه چې کوم دي ځای په ځای پاتې کیږي هغه وخت پر ځای اډجسټمنټ کوم تر څو چې هغه نور رنګونه خپل سیو وي او صرف ګرین چې د ما د هغه هایلایټ شي ګور څونه چې زه دا زیاتوم د هغه رنګ بیخي خرابېږي نو دې حد ته به تاسو د خپل پوینټ نه جیګوئ صرف لږ ذره به یې دونه کوئ چې هغه ګرین زمونږه هایلایټ شي اوس که زه دا هیو ورسز هیو آف کړمه نو ګور تاسو ته فرق ښکاري چې اول څنګه و دا مونږه فرست و بعد کې بیا څنګه شو داسې هم هیو ورسز سچوریشن کې هم ته کولی شي سیم اډجسټمنټ وکړې نو ګرین ری چې څونه ته جیګی هغونه ګرین زیاتیږي خو که څونه یم جیګ کې د هغه هایلایټ زیاتیږي او هغه ویډیو کوالټي خرابیږي دا مونږه میډ کې پرېږدو بیرته راځم زه برایټنس ته زه وایم چې دا ډارک ایریاز چې کوم دي دا اوس هم ډېر ماته برایټ ښکاري نو لږ معمولي به زه دې ځینه دا راکم کړمه دلته هم تاسو کولی شئ او په بیسک کلر کریکشنز کې هم کولی شئ نو اوس که زه راشم لومیټري کلر آف کوم دا زمونږ فرست لوک و د ویډیو چې څنګه ښکارېدو بعد ایډیټنګ نه چې کله زه بیرته لومیټري کلر آن کوم نو دا زمونږ بعد کې ویډیو ده دا و چې څنګه تاسو کولی شئ خپل ویډیو کې کلر کریکشنز وکړئ کلر کریکشن ډېر مهمه ده ویډیو کې که کلر کریکشن تاسو صحیح نه وي ویډیو چې څومره هم ښه وي نو هغه ته خلکو ته به بورینګ ښکاري نو کوشش وکړئ چې صحیح طریقې سره خپل ویډیو کلر کریکشنز وکړئ